But TikTok was dai wa masala shuru shwe da age confirmation. We confirm your age before going live. Awal khpal age de agar confirm kai be ala tasula atle shi. Kala hum chita sul live zai no tasura da masala ratle shi. Samalgrama sar WhatsApp ban tirabita kula ch mung sara da masala razi. Kala ch mung da halkun mung roz do wakhli. Khubiyam na halki da sawaje ke de shi. Nun za tasu da de sahi tarika kar dar khayam. Us gore da age confirmation sa she de da wuli razi. गोरे पर टिकटॉक की दो सीजन दी जी कल तासु लाइव जाए जे अगस्त तासु पूरा हुई यो 1000 पालुअर और द्वेम चिस तासु उम्र द 18 साल न पबर हुई नोस टिकटॉक वाले बेता सुन कल हम गोखते शी जी तासु न द एज वेरिफिकेशन वर्ड कम पम कोलो गोड़ी तस्दीक कवली गोड़ी जी आई तासु एज रिश्ते द 18 साल न पबर दे कन दे नो के तासु सरदा मसला रागली दी और तासु नवी हलकड़ी या तासु सरदा मसला राशी नो तासु बस कवे टोलो तरीका दर खाएं दादा पार तासु के वीडियो तर आखिर पर गोरे गोरे द टोलो नॉल बता सुरा शेख पल मोबाइल की बट टिकटॉक रवाड़ा है और का मसला जी तासु कम जिन नाजी यानी तासु प्लस ऑप्शन क्लिक के पलायो ऑप्शन ब क्लिक के दर्शन संगम जी तासु पलायो क्लिक के दलता बता सुरदा मसला शुरू कीगी चि कम पम योर एज बिफोर गोइंग लाइव چ خپل ایج کن پرمیشن دیو کا دلایت لولو نو مخ کی سیدا یا بتا سره د سی راضی دی سایل تاسو تخکاری دا هم د سرات لیش سیدا هر سب پروی خدای یو سیس بکی تاسو ته وی کم پم کای نو تاسو بسو کې به کم پم با کلیک واخلئ چې کلم تاسو په کم پم کلیک واخلئ دلته بتا سو ته وی واټ از یور ډیټا اف برث تاسو بسو کې دلته به کم ډیټا بر ورکوي که وستا سره ټیک ټاک اکاونټ جوړ کړی وي تاسو صحیح ډیټا بر ورکړی کم چې تاسو په نیشنل آی ڈی کارت بنتی وي یا پاسپورټ یا په دغه بنتی وي کم چې تاسو په اوریجنل ډاکومنټ بنتی وي اوریجنل ډیټا بر چې وي که تاسو هغه ورکړی جو بیا دلته هغه ورکړی ځکه تاسو به یاد وي خو که تاسو ته یاد نه وي نو دلته به تاسو هغه ډیټا بر ورکوي کم چې تاسو اوریجنل ډیټا بر وي او که تاسو کارت نه وي جوړ نو بیا به هغه ډیټا بر ورکوي د چا په کارت چې تاسو ویریفیکیشن دلته کوي صحیح ده دا هغه ډیټا بر ورکوي که تاسو کارت نیو جوړ کارت جوړی نو خپل د شناختی کارت کم ډیټا بر چلیه تاسو دلته ورکای چې کلم تاسو ډیټا بر ورکو بیا تاسو کې پر نیکس پر کلیک واخلئ چې کلم تاسو پر نیکس پر کلیک دلته تاسو وی چوز میتھډ په دې کې احتیاط وکئ تاسو په دوه طریقې واخلئ نو تاسو بسو کې پر اول نه به کلیک کړئ سلفی ود آی ڈی په دې تاسو کلیک واخلئ کله هم چې تاسو په دغه کلیک واخلئ بیا تاسو دلته وی چې سټیپ 1 اپلوډ یور آی ڈی فوټو دلته لاندې لیکلی کنټری اور ریجن ګوره تاسو کوم شناختی کارت د کوم ملک سره ريجستره دي یعنی په کوم ملک باندې جوړ دي تاسو په دې کنټری او ریجن کې لاندې هغه ملک سلیکټ کړئ فار ایگزامپل ما پاکستان سلیکټ کو ګوره پاکستان به سلیکټ کو دلته لاندې د دین اپشن دی سلیکټ ډاکومنٹ ټایپ نو ما تاسو چې تاسو په آی ډی کارت کوي کوم چې تاسو شناختی کارت په هغه تاسو دغه ویریفیکیشن کوي صحیح ده یعنی کنفرمیشن بکوي تاسو به سوکې په دې آی ډی کارت به کلیک کړئ چې څنګه تاسو په آی ډی کارت کې خاطر تاسو دوه اپشنونه واخلي پرنٹ اف یور آی ډی کارت اور ویک اپ یور آئی ڈی کارڈ تاسو په دې اولنی تصویر کلک کړئ دا کم پرنٹ اپ آئی ڈی کارڈ چیرې تاسو خپل سی ان آئی سی کم اولنی تصویر چیرې هغه اپلوډ کړئ خو چې بالکل سپاوی خړواله پکې سره وینم او تصویر کوګرا کوګوم نه بالکل سیده پروت وي صحیح ده تاسو له شناختی کارڈ هغه به تاسو کم د مخی تصویر چیرې هغه باول ورکړي بیا په دې بیک اپ یور آئی ڈی کارڈ چیرې په دې به کلیک واخلئ شناختی کارت کم بیک سایډ چې دی کنه شاتنه سایډ دا غینه به تصویر واخلئ خو چې هغه هم سپاوی او بالکل واضح ښکاری نو هغه به تاسو دلته دواړه اپلوډ کړئ چې څنګه تاسو دواړه اپلوډ کړئ بیا په دې نیکس باندې کلیک واخلئ چې په نیکس باندې تاسو کلیک کو دلته به تاسو رد اپشنونه شو کیږي سټیپ 2 دی ټیک فوټو هولډینګ یور آی ډی تاسو طریقه کار خو دلته بره دغه کسر هغه ستره په لاس کې یو آی ډی کارت نیول دی بل څه پیپر نیول دی دواړه د سینیول دی دغه شان دی تاسو د دواړه نسی او تصویر وو باسي هولاند یو ګوري درې اپشن لیکل د درې وړ په غوړ سره ووري وی میک شور یور فیس از کلیر اند ویزیبل چې تاسو فیس چې دی هغه بالکل مونږ تخکاریږي او بالکل سپاوی یعنی په خاریدو کې اسانتیا وي صحیح ده ګوره دا کارت به هغه سره پلاس کې نه سره چاچی کارت به صحیح ده یعنی اوس زماش نه کارت نه زبې تصویر بس مال به تصویر واستې کې زبې هغه تصویر دلته ورکوم د بل چا تصویر به کې نه ورکوي صحیح ده بیا لاندې یو اپشن دی وی هولډ ا پیس اف پیپر ود د کوډ دا یو کوډ ورکر دی د سایډ لا دا کوډ به تاسو کوي دا به تاسو په خالي او پیپر باندې لیکي فار ایگزامپل دا اوس پیپر شوې یو کاغذ شو صحیح ده په دې به تاسو دا کوډ ورخلی 1 2 3 4 5 شپږ الفاظ دي شپږ د شپږو الفاظ کوډ دی کوډ به تاسو په دې خالی پیج باندې ولیکئ خو واضح هبو لیکئ صحیح ده چې کله ولیکو بیا لاندې اپلوډ فوټو اپلوډ فوټو تاسو په دې پلس اپشن کلیک کړئ خو پټو به تاسو څنګه باسي په دې تاسو پوه کوم د لپاره به تاسو داسې چلو کوي فار ایگزامپل دا وس د خالی پیپر شو صحیح شو دا کوډ چې کوم دی دا به تاسو روانه په دې ځی به داسي ولیکئ کلیر به ولیکئ چې صفه ښکاری بیا به دویم تاسو کوي دویم به تاسو کوم تاسو نیشنل آی ڈی کارت چې شناختی کارت چې کم چې تاسو د غلطه ډیټا بر کې ورکړې وي
هغه به تاسو دسې روالی او دا کوم کوډ چې تاسو لیکلی وي دا دواړه به تاسو دسې ونسئ. ٹھیک شو دسې نسئ او که دسې نسئ خو دسې به اسانه وي. دسې به ونسئ او تاسو به چاته ووایئ چې په بیک کې مرد له ښکلې سپا تصویر واخلي دسې به ونسئ. برای تاسو درکړی هم دی چې دغه شانې تصویر په کار دی دا تاسو لیدلی شئ چې دسې تصویر ویستل په کار دی. نو دسې تصویر تاسو به یو د پیپر د کوډ یو به کوډ تاسو نیولی وي کوډ او بل به تاسو کم بند چې تاسو ویریفیکیشن کوئ ڈرائیونگ لائسن وی نیشنل آئی ڈی کارڈ وی پس چې تاسو ویریفیکیشن کوئ کنه نو هغه به تاسو دغه دواړه نیولی وي او د دې تصویر به تاسو باسئ داسې خو چې سپا راشي سپا تصویر په کار دی. هغه تصویر چې کله تاسو وویستو بیا به راشئ په دې پلس آپشن به کلک کوئ څنګه هم چې تاسو کلک کوئ دغه تصویر به اپلوډ کړئ خو چې تصویر دغه شانتې وي دا بره تاسو لیدلی هم شي طریقه کار یې ښودلی دی صحیح ده. دا کوډ به پکې لازمي ورکوئ بیا به تاسو په سبمیټ باندې کلک کوئ چې کله هم تاسو په سبمیټ کلک کوئ زه تاسو په ګرنټۍ ویم د 30 منټ نه راواخله تر د دوو دریو ګنټو پورې به ستاسو ویریفیکیشن وشي صحیح ده. خو چې یو قسم مسټیک پکې تاسو نه وي کړی دغه شانتې به تاسو ورکړئ آی ڈی کارڈ ستاسو خپل وي که خپل نه وي د چا آی ڈی کارډ چې وي تصویر او هر څه به هم بیا د هغه په کار وي صحیح ده. نو دغه شانتې به تاسو د ټیک ټاک د دې ایج ویریفیکیشن چې دی کم کمپرمیشن چې دی دا به تاسو بالکل په اسانۍ سره کولی شئ او بیا به تاسو سره دا مسله چېرته هم نه راځي په اسانۍ سره به تاسو لایو هم تللی شئ او بیا تاسو خپل ټایم ټایم تاسو ته ښودلی چې دغه ټایم پورې لایو لاړ شئ نو تاسو سره به هغه نور آپشنونه هم په ټیک ټاک کې انلاک شي. نو امید لرم ویډیو به خوښ شوي که خوښ شوي ملګرو سره شیر کړئ همدغه شانتې ښایسته ویډیوګانو دپاره او معلوماتو دپاره مونږ سره کنیکټ اوسئ. ډیره ډیره مننه د الله په امان.